چې یو څیز چې کوم دی فی نفسه په خپله باندې واجب او ضروري نه وي، یو عمل واجب او ضروري نه وي بلکې مباح او مستحب عمل وي، مباح او مستحب عمل وي، او هغه د بل ممنوع او حرام څیز دپاره ذریعه ګرځي، نو دغه مباح او مستحب عمل ترک کول پرېښودل ضروري دي. یو عمل مباح دی یا مستحب دی، خو که دغه مباح او دغه مستحب عمل ته کوي، فرض او واجب نه ګوري، ضروري اعمال نه، مستحب وي یا مباح وي، او دا عمل ته کوي او دا عمل د بل یو حرام څیز دپاره خلک په حرامو کې مبتلا کېږي د دې د وجې نه، نو دغه مباح او مستحب عمل پرېښودل بیا ضروري دي او د دې کول بیا منع دا عمل به نه کوي، اگر چې دا مستحب عمل دی، ښکلی عمل دی، خو دا به بیا نه کوي. او د هغې مثال رسول الله صلی الله علیه وسلم حضرت عائشہ به ته وفرمایل چې زما زړه غواړي دا بیت الله چې ابراهیم علیه السلام په کومه طریقه باندې جوړ کړی و، دا حتیم چې دی حتیم دا په بیت الله کې دننه و، یعنی دا د بیت الله حصه وه، بیت الله کې دننه و دا حتیم. او دویم دا چې ابراهیم علیه السلام د دې ځمکې سره اوار جوړ کړی و. او دریم دا چې په دې کې دوه دروازې وي، یو مغربي طرف ته او مغرب طرف ته، بله مشرق طرف ته، نو په یو دروازه به خلک راوتو او ننوتل او بله دروازه باندې به وتل. نو چې کله عربو د نبی علیه السلام د بعثت نه مخکې پیسې حلالې پیسې راجمع کړې، نو هغه کمې وي، نو د حتیم د عیسی اعتبار کړله. عربو چې کله دوباره د تعمیر کو، نو د حتیم د عیسی اعتبار جوړه کړله، پیسې ورسره کمې وي. او دویم ترمیم یې پکې دا وکړو چې بیت الله یې اوچت جوړ کړو، د ځمکې نه اوچت جوړ کړو داسې، د دې دپاره چې موږ څوک غواړو هغه به ور داخلېږي، چې موږ څوک نه غواړو نو عکس به ورته نه داخلېږي. او دریم ترمیم یې دا وکړو چې مغرب طرف ته کومه دروازه وه نو هغه یې بنده کړله. نو چې کله نبی علیه السلام راغی او نو عایشه به ته وفرمیل چې زما زړه دا غواړي چې دا زه د خپل نیکه د خپل پلار په شکل باندې جوړه کړم، چې څنګه ابراهیم علیه السلام جوړه کړې وه، د ځمکې سره اواره جوړه کړې وه، دوه دروازې پکې پرېښې وې، حتیم یې په بیت الله کې دننه جوړ کړی، زما زړه دا غواړي چې داسې وکړم. خو د دې وجې نه کوم چې عرب به وایي چې نبی علیه السلام په بیت الله کې هم خپل تصرف وکړو، په هغې کې هم خپل کارونه چې کوم دی شروع کړل او دی هم په قبضه کې واچ. نو دا خلک په قسم قسم خبرې کېږي، دا خلک ګمراه کېږي، نو د دې وجې نه زه دا جایز کار پرېږدم داسې نه کوم. نو بیت الله تعمیر کول بیا د ابراهیم علیه السلام په شکل باندې جوړول دا مباح او جایز او ښکلی مستحب کارو، خو نبی علیه السلام پرېښود د څه د وجې نه چې خلک چې کوم دی په فتنه کې مبتلا نشي. نو که یو جایز او مباح کار وي، خو هغه مباح کار کول، هغه جایز کار کول، هغه مستحب کار کولو د وجې نه نور خلک په فتنه او په فساد کې مبتلا کېږي، نو بیا به هغه مباح او مستحب کار پرېږدي، هغه پرېښودل بیا واجب دي، ضروري چې دغه کار بیا پرېږدي، نه به یې کوي، او که کوي نو ته بیا ګنهګارېږي.